دا جبل کل گوگداری چی کم ماشوم به درکشیو داغ لاش شده آقا برامت شو او آقای کی چیده دا دا کوتی یا بوهی سر چیده دا لاش برامت شو تاسو جی راشای لک تفصیل لال را کئی دا دا دیڈ باڈی چیده دیر زیاد خراب دا او دا ملگره چیده دا دا مسلسل کوشش او دا را تاو آجی چی پا کم زی که دا حال تلاش برامد ما سو کوتا بوها ندا دی دورو دی پر ایمنس که دی که خودتا سو لگیا وی دا دی رو رزو نانو کب کم زیرو که لطون تا سو اکو دا طول چی نیو کلو جده خود دی ریسی و جیل ورغل و چا دی ریسی شاد زی و لاه و خطا و کنو و شکر الله هم دولوی چوش دوگه چی لاش دیر زیاد خراب شده دا عمر سو نو تقریبا یرا بار تیر سال عمر دی دو او نم سو دا دا نم عثمان دی جی عثمان نیو عثمان دی در تو مختلف ویدیو گانی هم پا بازی رانی استاسو پیغام چی دی آغا خلق و ریدلو نو دریا اسوات پاندی دپا 144 پولیس لگی دلی بیا هم ما شمال لمبول لزی مختص سو اینا دا دا مور پلار تا سا پیغام دستا عزیزو خو با اوه ما جی چی مون خو سب دالوا دو لکا آغا کپنیان کولاو کری دی بس با بچی را ورو او دی سی پریدو کچر لکا منگ دا پتنی زمان بچی او تو دی کم خواه تلی چر تلی که دا شپی ما سوتن او دی سین بانی حکومت بسو که حکومت خو دا پی او لگی خول عوام زمان خو سرتاون نیشته کنو زگا من پخولو بچو بانن لکا من خو بار بار د دې د پاره دا راغه کو چې د خوده خاطر ته وګورئ چې تاسو خپل بچی د لکه د سینا او د موټر سایکل موږ ول موټر سایکل د مر یو خود کشې په شکل کې موټر سایکل والو بیا دې زمنګ نه لاړ شي سین ته لاړ شي ناغه د قوی شو درته و سمره لا شونه تا چې درا وایستل په دې خپل لاس دا خو جی دا خو د درې سلور سو دا ته کال نه ولا دا ټیم شو دا بس دا پی سی بی لله زمنګ کار دی ته خو په بل سپټال کې په خپل سم مسله بیا هم دې لرالي درته و چې دا اوس د کم زینه برامت شو دا لاس شي دی دې بوی کړه دې دا ول ډیر ورزي شو وي وجه سوا جی ډیر زیات بوی کړه خراب شوی دی او دا د کوټا بوه نه راځم د دې دې دورا د کوټ په دې منس کې او ډیر زیات خراب شوی ولله دې ته د بهر حال او زمون کار دی او په ما باندې خدا سم محسوسیږي چې یا بوی یا د مړی نه سره کرکا نه پرتو کار مې دې سي دی چې او د خلکو له هوس په کار دادا چې د خوده خاطر تور په خپل بچو نظر ساتي د دې سین نه ځان هر روزانه یو یو کس وړي روزانه پاګه د بار نه د تیر ته خبره وکړه ډیره بده خبره د بچو راوړو کې بد دي د سنبالول نشته جی قصه د ستا د پیزار او د دغه چې د ډیر په منډه د ډیر سوشل ورکر دی د چې دی اولیو قرباني ده درته هم وایا چې د دل وایخین څوک راغلي دي او جی او دا ترې را سره دا تر او دا زمونږ کې د کلیوال هغه دی یو ترې دی دا تاسو کله او د دوی چې د وس پلار او دوی ته اطلاع شوې ده بالکل شوې ده جی او شوې ده دا تاسو سره په موقع موجود وو زمنګ سره دا تر او دا نور د کلی والد دا د دوی مجیره د دوی مزدور کسان ها د سو د لمبل له تل او سره د وړو سره لمبل له تل او جی اکمی سیال تی پروز او اکمی سیو ته نه لاو شو او بقایا شه نه تو چې مزدور کسان تا او ټغست ډی سی د 144 لګولې دا د سوات او بتیز دي د سوات چې د دنیا ماشومان دغه کړه د مور پلار په دوی نظر نه ساتي کنه بس صرف راوړي او دي ته هغه ته راغلی ولبل او بیا لکه نور وړو سره لامبل ول راغلی بیا زمون دا پگاون کیم دا مولای صاحب او بیگای ماته وې نو دې ټیم ته ماوې او زه سر پخپلم په جالک کې ناسو ما دالا شي میلاو شو دا مرګری او مونږ یو ځای مونږ یو ځای راچوت کوجی او بیا یو ځای راوړا بوې به دې سر کېږي ها درته وای چې د لاش تاسو وخت او په صورت حال کې دا دا جی حالات ډیر خراب دي غرمو ته پروت او جی چاته بو سیټ ته غردول دا کسان پسې ډیر ګرځېدلی دریو سلور ورځونه خو هغه چې دینو لکه په وچه باندې پروت او دی زمونږ د مرګري دی ټیم دوه نه چې د مور پلان یې صبر شو بالکل صبر شو لاش زه خو دا کا دای تر دی دا نه دا زمونږ سره مرګري دا زمونږ سره مرګري دی زمونږ کې ولاله دا زمونږ دی دا ولاله دا خپل ټیم دی خپل ټیم دی جی پی سی بی لله په دې کې څه د چانه صدقه شته ستمشت بالکل دا نه دره ته وای دا مقدا استاد هغه ګوري ډی سی سیبوم دا وخت موجود دی دا پروګرام ګوري که تاسو د دې حکومتي وسایل استاد ملګرو ته یا تاسو د کانټاکټ نمبر یا تاسو د کم کنټرول روم دی دا غي سره نو لکه دا به یو خکردار نه ویل چې دا خلک په ډبل 1 ډبل 2 کې پکارو یاره جی وسایل غو حکومت په خپل هغه د دې کار هر څه پراده په دغه جنو حکومت راشي غدل ته تقسیمول نشته بالکل نه په میرټ کار شته کم چې پوه خلک ته سیټ کوي هغه سیټ ته دیږي دغه خبرې نه کوو موږ وزګه چې په چا تنقید نه کوو زمونږ دا کار چې سی پوسیب د الله درزا ده پر راځي خو وسایل نه زموږ سره خپل جالي دي دا جاکټ موږ په خپل غستې دي دا لکان نه رچانه د کرایې ستما نه بل سو
بهر حال لو کومه در طرف یا در ته وای چې پردی بچی کله راچوت کې مور پلا ری راشي سم منازيري ستالي دلی دي د غم صورت حال څنګه دغه غره د خوشحالي مقام زماره لپاره چې سینې وی شو دې بیا مونږ شي ز په خوده یقین وکړو د مور پلا ل سبب د مور پلا ل سبب لکه دا زره غنم چې دا مالګه بچی چې پروت دا زما زر یا مشر زم پلا رورو نو پدې باندې لا دالانه لاګ لا مرشته یو زله خو چې دا لاش بیا مونږ شو دا دې نه غټه د خوشحالي خبره نشته.